هېڅکله هم په پټو سترګو قضاوت مه کوئ. یو ورځ یو هلک یو عالم ته ځي، ورته وایي چې مونږ دغه کلي ته نوي راغلي یو او زموږ د کور مخامخ یو بل کور ده چې په هغې کور کې یوه لور او مور اوسېږي او دغه کور ته د ورځې او د شپې سړیان دننه کېږي او بیرته وځي او دغه حالت ماته د منلو وړ نه ده. نو عالم ورته وایي چې کېدای شي د همدې کلي خلک اوسي، خپل شخصي کار به یې وسي، خو دی اصرار کوي چې نه دا ماته کومه ستونزه ښکاري او دې کې زه کوم شک لرم، نو دې معلومات ته وکړو. عالم ورته وایي چې خیر څه کار وکړو چې یوه میاشت بعد راشه، خو یو بوجۍ به له ځان سره واخلي او په هغې کې به هره ورځ یوه تیږه ور اچوئ. هر کله چې میاشت پوره شو د مغې بوجیو تیږو سره به ما ته راشي تر څو هغوی ته زه د ګناه حد وټاکم او هغوی دلته راوغواړم، حضور یې کړم. نو کله چې یوه میاشت تېرېږي دا هلک هم دا رقم کار کوي، هره ورځ په بوجۍ کې یوه تیږه اچوي. د دروندوالي له وجې هغه نشي راوړلی. نو راځي عالم ته وایي چې تیږې خو ډېرې درنې سولې، دلته خو زه نشم راوړی، خو راځه زموږ کور ته لاړ شه او هملته به یې وشمېرو تر څو هغوی ته جزا وټاکې. نو عالم ورته وایي چې ته دغه یو بوجۍ تیږې تر ما نشي راوړلی، نو څه رقم بیا پنډ ګناهونه تر هغه یو نیم متر قبره پورې وړي، اول ته بیا ته حسابي خلاصوي. نو هېڅکله هم غلط تصور مه کوئ. هغه ښځه او لور چې هغه د یو عالم ښځه او لور وله او عالم وصیت کړی چې کله هم زه مړ شم زما شاګردان به زما د کتابخانې څخه په عام ډول سره استفاده کوي او دغه و چې د دغه شاګردان به د ورځې او د شپې خوا هلته ورتله او د هغه د کتابونو څخه به استفاده کوله. نو ورته ویل چې هېڅکله هم په پټو سترګو قضاوت مه کوه، مه په چا بهتان تړه او مه په چا تهمت کوه. هر کله دی چې یو شی په خپلو سترګو ولید ښه مطمئنه شوې، قناعت دې حاصل کړه، کوښښ وکړه تر یو پټې لارې هغه حل کړې، خو په چا بهتان مه کوه. بریمن او حسب